شمشاد نړیوال تلویزیون درنو او قدرمنو لیدونکو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د پښلمی ژوندۍ خبرونه سره د معین الله صادق یار د خپل قدرمن مل مسره یو ځای ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. خدای دې وکړي چې تاسو ټول براته په دې پښلمی کې روغ جوړ او خوشاله وسی، او د پښلمی په دعاګانو کې به خپل هیواد او ټول مسلمانان یاد ساتي. قدرمنو لیدونکو، د پښلمی نننۍ ژوندۍ خپرونه مو سیلې رحمۍ ته ځانګړې کړې ده، او له نیکه مرغه په دې خپرونه کې ډیر قدرمن میلمه مولوي عبدالحمید سعید صاحب راسره میلمه دی، او ستاسې پوښتنو ته به ځوابونه وایي، او تاسې به هم زموږ سره اړیکې نیسئ او خپل مهم نظریات به زموږ سره شریکوئ. مولوي صاحب، ستړی مو شي، په خیر علي خپرونې ته. جناب صادق یار صاحب، تاسو ته د شمشاد تلویزیون مشرتابه ته او کارکوونکو لیدونکو د السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکات الله. وعلیکم السلام ورحمۃ الله وبرکاتہ. مولوی صاحب محترم، دا چې زمونږ نننۍ موضوع صلی رحمی ده، او رسول الله صلی الله علیه وسلم د صلی رحمی په اړه مونږ ته څه درس راکوي؟ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فهل عسيتم ان توليتم ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم؟ اولئك الذين لعنهم الله واصمهم واعمى ابصارهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرحم معلقه بالعرش تقول: من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله. متفق عليه. جناب صادق یار صاحب، واقعتاً چې صلی رحمی د الله په نیز باندې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نیز باندې ډېر اوچت مقام لري. باید مسلمان صلی رحمه وسي، د یو بل سره قطع تعلق د یو نکي. نن چې څومره مشکلات دي په دې جامعه کې، زمونږ په کورنۍ ژوند کې دا څومره ناخوالې چې دي، څومره ظلمونه چې دي، دغه د ټولو هغه اصل منبع او سبب همدغه صلی رحمی ده. نن تاسو ګورئ چې زوی د پلار سره نه لګي، او پلار د زوی سره نه لګي، او همدارنګه د مور سره، بیا راواخله ترونو سره او ماماګانو سره او خپلو رشته دارانو سره. دا کار د چا دی؟ یو مسلمان خو باید داسې نه وي چې د خپل خپلوانو سره دې قطع تعلق اعلان کړي. نن په ډېره وړه وړه لږ لږ خبره باندې، په معمولي خبره باندې د یو بل سره قطع تعلق اعلانوي. بلې، آیا په دې باندې دې پوهېږي چې د قطع تعلق دغه ګناه او دغه څومره لوی د الله په نیز باندې دا مجرم دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: چا چې قطع تعلق وکړو نو دا معلق وي، دا رحم نه دی، صلة الرحم، دا معلق وي په عرش پورې. که چېرته چا قطع تعلق وکړ نو الله جل جلاله د ده سره قطع تعلق کوي، او که چېرته چا د وصلت او د یووالی پیوستون پیدا کړو، الله هم د ده سره د ده یووالی اعلان کوي. دومره مهم عمل، دومره مهم کار، موږ نن په لږ وړو وړو خبرو باندې ترسه خبرې نه کوو، تره وراره خبرې نه کوي، خواته نه ورځي، پوښتنه پرې نه کوي. نو آیا ستا دغه روژه او ستا دغه عبادت او ستا دغه مونځ به تا د الله د عذاب نه خلاص کړي؟ مولوي صاحب، که موږ وګورو زموږ په ټولنه کې ډېری وخت چې کله د دوه ورونو اولادونه لږ لږ غټ شي، بیا د دوی د کورنۍ سره جدا شي، او دغه تره زامن په خپلو کې یو څه مشکل لري، او حتی هغه ورور د ورور کره بیا نه ځي، د دې اصلي لامل څه دی؟ ګوره، دلته موږ چې کله دغه تاسې کوم خبرې ته اشاره وکړه، تره زامن ته موږ څه ګورو؟ د په کوم په نسبت ورته ګورو؟ تربور ورته وایو.
چې دا ترزوی دی او غلط عمل کوي نو باید ته هم قصې او عمل کوي بالمثل عمل. یعنی داسې نه ده چې ته ده ته ووایه چې ګوره ته خو زما ورور یې، که چېرته موږ د تربور نه راکوز شو دې ورور طرف ته راشو کنه نو بیا به دا جامعه ښایسته جامعه جوړه شي. اوس خو که خبره راغله هله تربور دی دی هله تربور مخکې دی داسې وکړه، هلته تربور مخکې دی وشرم ولا دا دې وکړه، هلکه تربور ورته مه وایه تربور دی کو، بیا به ته د هغه نه د خیر تمه وکړې. تربور یعنی زمونږ په پښتو کې اوس دشمن، عام خلک وایي که نه، وایي چې دشمن لري که نه لري، وایي چې تربور لري نو دغه دشمن دی. نعوذ بالله، استغفر الله. د ترز وي، تره څوک وي؟ نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي تره په شان د پلار دی. خو دا بعضې ترونه هم په خپل وراره باندې په خپل د بچي په حیث ورته نه ګوري. مولوي صاحب، بیا دغه د تره زامنو په پرتله باندې بیا دغه مسله لږ لږ کلي ته اوږدي کې په کلیوال سره چې وي هغو هم په خپل منځ کې رقابت لري او سیالي لري او د دغې په اساس باندې یو بل باندې دغه سلی رحمي وخت په وخت باندې قطع کیږي. دغه عوامل هم دغه دي چې نن موږ د خپلو خپلوانو له لرې یو، نن د یو چا د یو بل درد ته ولاړ نه یو، نن د یو بل غم ته ولاړ نه یو. مخکې به څه وو؟ مخکې ګوره موږ پلار به دا خبره کوله چې په کلي کې به د چا یو جوړه جامې وي، یو جوړه جامې پخوا وخت کې، پخوا وخت کې، او د چا به واده وو نو دی د کلي ته به تله چې پلانکي سړي جامې راوړې چې زما نن واده دی. نن دا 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 ورور د خپل ورور جامې اغوندي. مننه مولوي صاحب. قدرمنو لیدونکو، اوس هم یو لنډه دمه لرو، بیا هم په خپرونه کې زمونږ سره اوسئ. بیا هم قدرمنو لیدونکو خپرونې ته ښه راغلاست. مولوي صاحب محترم، دغه اړیکه به واخلو. سلیم رور را سره د کابل نه د ټلیفون په لیکه وصل دی. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام جناب رور، خیر جوړ په خیر سره خوشاله اوسئ، خبرونې ته په خیر راغلی، مهرباني وکړه. مهرباني زنده باد. تک سم سلامونه او جناب مولوی سره سم سلامونه د ارزم قیمت نه پاړي کې ټیم. وعلیکم السلام و رحمت الله. مهرباني. او پښتنه مې دا و د جناب مولوی سره نه درې پښتنې مې داول دا دی چې دغه سرسایه 100 روپۍ ده د نفر په سر باندې، او دوم دا ده په $1000 باندې څومره روپۍ دي، مطلب که نه د زکات. زکات. او درېیمه پوښتنه مې دا وه چې دا مکات مونځ دا په سنتو کې یا په فرضو کې یا د څه وخت په مانځه کې دا مکات په مانځه کې سړی وایي؟ مکات مؤکد تاکید. او مؤکد مثال نیت تړي کنه یا مون قضا یا څنګه یو درک مثال درک ته مؤکد مون زادا کوم کنه؟ ها دا په څه وخت باندې کې تړای وای؟ ها او په سنت کې دي که په فرض کې دی؟ یو جواب راکړي. ها کو کور مدان محمد سلیم برور، چې تاسو مونږ سره اړیکه ټینګه کړو، خپل پښتنې مونږ سره شریک کړی، مانا نه درنه کوو. مولوی صاحب محترم، سلی رحمی د یو انسان ژوند کې څومره ارزښت لري؟ سلی رحمی د حضرت انس رضی الله عنه یو حدیث مبارکه ده چې دی فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال من احب ان يبسط له في رزقه، که څوک دا غواړي چې د ده په رزق کې برکت پیدا شي، د ده په عمر کې برکت پیدا شي، الله د ده په عمر کې برکت واچي، الله د ده په رزق کې اضافه وکړي، اضافه والی وکړي، نو څه دي وکړي؟ فليصل رحمه، صلی رحمي دي وکړي. اوس دا صلی رحمي داسې نه ده، اوس لکه زمونږ په دې جامعه کې یو بل شی روان دی په دې کورنۍ کې چې یو چا ته یو شی ورکوو نو هغه بل مقابل کې به ورته ورکوي، صلی رحمي به ورسره کوي، ځکه چې دا ما سره ښه دی نو زه به هم ورسره ښیمه. او که یو کس لږ غونتی چپ شو بس بیا هغه سقط تعلق کوي. اصل صلی رحمي دا ده چې تا سره یو کس خبرې نه کوي او ته ورسره خبرې وکړي، تا سره یو کس راشه درشه نه کوي او ته ورسره راشه درشه وکړي. او که نن دې داسې یو کار وکړو، ورونه به ته وایي چې ته څنګه بېغیرته یې،
ما سره خبرې نه کوي، ته کور ته ورځي. هلکه، د دین هغه احکامات خو دا نه دي، د دین خو موږ ته دا طریقه نه ده راښودلې، اسلام خو موږ ته دا طریقه نه ده راښودلې. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام خو وایي چې نه، اصل رحمي هغه ده چې تا سره قطع تعلق وي او ته بیا باوجود د هغې ته ورشي. یو صحابي راځي رسول صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې زه یو کس دی، زه ورسره ښه کوم، هغه راسره بد کوي، زه ښه اخلاق ورسره پیش راځم، دی ما سره بد اخلاقۍ باندې راځي. نبی علیه الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل که واقع ستا دا خبره ای نو ته د هغه دپاره داسې لکه ګرمې شګې چې تا وروشیندلې، یا ګرمه ایره هغه وخوړله. نو باید مسلمان دې ته ونه ګوري چې دی ما ته څه راکوي، زه ورته څه ورکوم. نه، ته وګوره که ګوره، دا میاشت د صله رحمۍ ده، دا میاشت د هغه تنګدستو سره، د هغه غریبانانو سره، د د د د صله رحمۍ میاشت ده چې هغه څه نه لري، ولو که تا هغه سره ناخوالې او تا هغه سره څه نه څه یو څه مشکل لري، لاړ شه دغه خیر دریافت کړه. یعنی دا روژه د دې دپاره ده چې موږ هغه ټول مرور شوي خلک زموږ سره چې مشکل لري هغو ټولو سره موږ بیرته اړیکې جوړې کړو او هغوی بالکل رحمي وکړو. د هغې د دسترخوان پوښتنه وکړه چې د دې اولاد څه خوري، داسې نه چې ته دلته قسمه قسم انواع باندې طعامونه خورې او هغه ستا چې بس لږ لږ غوندې ترزوی دی، هغه سره خبرې نه کوي او هغه سره دې مشکلات وي، لاړ شه د الله د رضا دپاره دغه پوښتنه وکړه، ته ګوره چې هغه ستا ورور کېږي که نه کوي. مولوي صاحب اړیکه به واخلو. جاوید ورور را سره د کابل نه په لین دی. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم رحمت الله ورور بلته او جناب مولوي صاحب ته سلامونه احترام وړاندې کوم. وعلیکم السلام. پوښتنه مې دا وه چې که یو څوک چاته په زکاته کې اوړه یا وریجې یا غوړ خوراکي مواد واخلي ورکوي، آیا دا څنګه ده؟ او بل مې دا یعنی په سرسایه کې وړه یا غوړي او دا شان ورکي وایم، په سرسایه کې وړه غوړي او دغه شان ورکي. بله پوښتنه مې دا وه چې که څوک یو چاته زکات ورکوي، هغه که بلي ونه کوي، یا داسې به د لارې سر خیرات خوړو ته ورکوي، زکات پکې کېږي که نه؟ کور ودان چې په خپرونه کې دی موږ سره برخه واخیسته، ډېره مهرباني. مولوي صاحب محترم، سلیم ورور پوښتنه کړې وه چې سرسایه څومره ده؟ نو سرسایه خو په دې وخت کې تقریبا یو سل ګرامه کم دوه کیلو چې یو چارک دی که نه، دا غنم دي. نو د دې چې څومره حساب کېږي، اوس پنځوس دي یا دوه پنځوس دي یا شپېته دي، دغه حساب د غنمو د لحاظه سرسایه ده. نو خرما، کشمش باید د دې هم خلک سرسایه وباسي، داسې نه چې اوس مالدار سړی دی او هغه دې په غنمو باندې بس، چې څومره ستا په دې سرسایه کې نور غریبان شریک شي نو دا بهتره خبره ده. الله مال در کړی، نو د خرماو حساب وکړه، د کشمشو حساب وکړه، د هغې حساب وکړه، د هغه سرسایه ورکړه. تقریبا درې سوه اتیا روپۍ یا درې سوه شپېته روپۍ د دغه کشمش او د خرما راځي، او دوه پنځوس یا شپېته روپۍ د دغه راځي. دقیق انشاءالله چې دوکاندار نه سړی معلومات وکړي چې دومره غنم په څو دي. نو دغه سرسایه ده. مننه مولوي صاحب. قدرمنو لیدونکو، یو لنډه دمه لرو، بیا هم په خپرونه کې زموږ سره پاتې شئ. بیا هم قدرمنو لیدونکو خپرونې ته خراغ لاست. مولوي صاحب محترم، دا مهال زموږ په ټولنه کې د صله رحمۍ کچه څومره ده؟ تاسو ورته په کوم نظر ګورئ؟ نو زه چې د سړی خپل کور ته ګوري، بیا سړی قیاس کولی شي چې زما د کور نه معلومیږي چې څومره صله رحمۍ ده. زه چې ګورم په وړو وړو خبرو باندې، یو ورور د بل ورور نه خفه کېږي، یو وراره د ترنه خفه کېږي، خورۍ د ماما نه خفه کېږي، حتی مور د لور نه خفه کېږي، خواښې د زوم نه خفه کېږي، زوم د خسر نه خفه کېږي. دا وړې وړې خبرې په دې خاطر صاحب چې وګورو، دغه خلک معمولي سره ټکر مو کې جنجال شي، یا ډریوران هم دغسې بیخي دغه مسایل پخوا به حوصله وه، اوس د خلکو کې حوصله هم یو څه نه ده پاتې، چې دا هم صله رحمۍ ته پورې تړلي مسایل. دا ټول یو انساني حقوق دي که نه؟
دا سره رحمي په خپل د مسلمانانو حقوق دي. نو اسلام موږ دا نه وایي چې په وړو وړو خبر باندې جنگونه وکړه. اسلام وایي چې ته عفو درگذر وکړه، که یو جانی دشمن دې هم تا باندې راشي او ته دا معاف کړي، نو الله جل جلاله به تا ته ډېر خیر درکړي. مننه مولوي صاحب. بشیر ورور راسره د کونړ نه په لین دی. السلام علیکم ورحمت الله. اړیکه یې پرې شوه. مولوي صاحب محترم، دغه ورور پوښتنه کړې وه چې په زر ډالرو کې څومره زکات وځي؟ نو سل دا یعنی په سل ډالرو کې یا په سلو کلدارو کې یا په سلو افغانیو کې چې هر څومره وي، سل چې هر څومره وي، هر نقود چې وي په هغه کې دوه نیمې دي. لکه سل ډالر دي نو دوه نیمې په زرو کې پنځه ویشت پنځه ویشت دغه پکې. او که چېرته ډېر ولري د زرو نه پلو نو همدغه دې حساب وکړي. نو بل دغه ورور سنت مؤکد پوښتنه کړې وه چې دا مؤکد ویل چې دا سنت دي که فرض دي؟ دا سنت مؤکده دغه په شپه ورځ کې تقریبا لس رکاته دي یا دولس رکاته دي، چې څلور دوه د سحر سنت مؤکده دي، څلور د ماسپخین دي، دوه د ماښام دي او بیا دوه د ماخوستن دي. دغه ته سنت مؤکده وایي. که دی نیت کوي د دې او د څه خبره وکړه چې دغه که سړی قضایي کوي، په سنت کې قضایي نشته. سړی سنت پاتې شي او دا وروسته بیا قضایي راګرځي، نو سنت کې قضا نشته. اړیکه به واخلو. مریم را سره د کابل نه په لین ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام مولوی صاحب. سلام سلام مولوی صاحب. سلام خبر کوم مریم یم. مولوی صاحب پښتنه دا چې کوم نغمه په باره کې زیار څومره ښه کومه نیکي کومه مګ مقابل کښې بد وینم، څومره سینه رحمي کومه مګم بیا مقابل کښې بد وینم. دغه هله څه ده پوښتنه بیا تکرار کړئ تاسې. پوښتنه مې داسې ده، غریب یا بېوزله چې قرضدار یې بیا باندې فرض ده که نه کېږي که نه؟ دا پوښتنه دې که ته بیا تکرار کړې. یعنې صفایه چې په چا باندې څو قرضداره یې یا اوس توان یې ونه لري بیا باندې کېږي که نه؟ ښه، بله پوښتنه. بله پوښتنه مالدار، نیکي څومره نیکي کوم مقابل کښې بد وینم؟ دا ولې داسې لکه هر څومره نیکي کوم که خپل سره یې هسې مقابل کښې بد وینم، نیکي مې بېخي بدي ته اوړي. بس نیکي خو نیکي ده، نو موږ او تاسې باید ادامه ورکړو او بیا راتلونکي کښې دا د الله سره اجر دی. خو بیا هم مولوي صاحب تاسې ته ځواب درکوي. مننه چې په خپرونه کښې دې موږ سره برخه واخیسته. مولوي صاحب محترم، دغه ورور پوښتنه وکړه چې که څوک په سرسایه کې اوړه غوړي یا نور څه شی ورکړي نو قبلېږي؟ الله دې ورته قبوله کړي. خو سرسایه کې داسې سړی نغدې پیسې ورکړي، ځکه چې دا د مسلمانانو د اختر دا یو خوشحالي ده. اوس د یو غریب کره کېدای شي اوړه ورکړی، غوړي ورکړی، یعنی نغدې پیسې د هغه نور ضرورت وي، نو نغدې پیسې ورکول بهتره خبره. دا همدې ورور یو بله پوښتنه هم کړې وه چې دا زکات چې موږ کله ورکوو په خلکو یې قبول کړو که د لارې سر په خلکو یې توضیح کړو؟ نه، نو ګوره، یو خو د لارې کې د خلک چې ناست دي که نه، دا خو یو پیشه هم داسې ده، یو تقریبا یو کاروبار دی. موږ په چا باندې بد ګمان نه کوو، موږ په چا باندې بد ګمان نه کوو. کېدای شي هغه کې داسې خلک وي چې هغه واقعتا چې مستحق وي، نو ښه د زکات ښه مصرف دا دی چې اول سړی په خپلو خپلوانو کې وګوري چې آیا زموږ په خپلوانو کې څوک داسې غریب نشته. که چېرته په خپلوانو کښې دې غریب وو، اول خپلوان ته ورکړه، ځکه یو به دې زکات ادا شي، بل به صله رحمي وشي. بل مولوي صاحب، دې خور پوښتنه کړې وه چې څوک قرضدار وي نو سرسایه پرې لازمیږي که نه؟ نو که بیخي قرضدار یې او ده سره څه نه وي، نن سبا خو داسې نه یم چې هر کور کښې دومره شیان شته چې هغه راجمع کړي، نو هغه ډېرې پیسې جوړېږي. بله پوښتنه یې دا کړې وه چې نیکي کوم بدي وینم؟ وخت هم لنډ دی. نو نیکي ته کوه، نیکي بالکل مه پرېږده. او بد صرف دا نه ده چې صرف دا دنیا ده، یو بله دنیا ده انشاءالله. د دغې نیکۍ په بدله کښې به الله جل جلاله ته د آخرت اجر تا ته درکړي، او آخرت کښې به الله جل جلاله ته جنت درکړي. او الله دې ستا دغه ټول څومره مشکلات چې دي الله دې حل کړي، چې ته چا سره نیکي کوې او هغه تا سره بدي کوي. او بل ته مې هم دا توصیه ده چې ګوره، دا مسلمانه ده او د دې دا چې تا سره نیکي کوي ته هم ورسره نیکي. مننه مولوي صاحب. قدر منو لیدونکو، د نن دپاره زموږ خپرونه همدومره وه. د بلې خپرونې پورې تاسې په لوی الله سپارو. الله مو مل شه.